په صندوقیلو کې موږ ته دا مسله رااله چې اوړه ښه ډېر موږ سره او خلک چې کوم دی په دیوالونو راوړېدل شروع شو هغې سره چې کوم دی بیا بدنظمي جوړه شوه او دلته شینواري چې کوم دی هغه خپل ټایم ټیبل په مطابق سره وي چې زموږ نمبر دی دی روډ بند کړو موږ دې ته وایو چې چونکې په دې کې لږ بدنظمي راغلی او هغه پکې شوې ده موږ تاسو ته عرض نه درکړی موږ تاسو درېیم نمبر یې ښه نو چې کله دا مسعود او دیو شي تاسو له به موږ ګرانو کتونکو ستاسو ورور اجاز مومن یم امید لرم چې تاسو به روغ جوړ او د صحت په جامه کې بستئ قدرمنو په ضلع مهمند کې موجود یم څنګه چې تاسو ته پته ده دلته کې سرکاري اټه ورکوي دلته چې څومره د دې مومندو خلک دی هغه راغلی دغه روډ یې بلاک کړی دی دلته کې زموږ سره یو مشر موجود دی السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو ډېره شکریه ادا کوم بھائی دا زموږ سره ظلم دی زیاتی دی پرونی زموږ سره لوز وکړو چې تاسو مومند ته موږ دغلته وړه درکوو هغې دلته موږ سره دا وکړله چې وروره د هر ځای خلک راځي او په دغه دیوال باندې ولاړئ ټوله ریکاري چلیږي وروره زما د دې پورې خبره ده وایي موږ سره دې مرسته وشي دا روډ دې د هغې پورې نه کولاوږي چې زموږ خپل حق په خپل کلي میلاو نه شي او څو ورځې په دې یو روډه پسې رالې دلته دا مې درېیمه ورځ ده چې په موټرسایکل ځم راځم او کم نه کم 300 روپۍ لیټر ده ته زه غریب سړی چې ته برداشت کولی شي ډېره مننه جرور جانه ته راسه څه ویل غواړې زه خو وستلی یم پیره ناوږی ته او داسې د وړو تپوس مې کول هغه هم 6000 ته رسېدلی ده او الله دا هم نه میلاوي بې شرمي د حکومت خو موږ په عذابوي چې دوی په خپل منځ کې به جګړه شي او دا هم موږ ته تکلیف دی دا روډ شي باندې حکومت ته خو تکلیف نشته دی که ما او تا تکلیف د غریبانانو ولاړ یو ټول موږ ولاړ یو نو بس مړه حکومت له دا پکار ده که نه چې شرمول دي نه کوي نه دي راوړي کور په کور دی ورکړي چې څنګه مردم شماري کوي که نه مردم شماري او څنګه چې پولیو ولري دغه شان کور په کور دی ویشي هر سړي ته به ورسېږي سرکاري وړه دي وروره 100 روپۍ ته روړه دي اخلي او کس دننه کوي 100 روپۍ کس دی اخلي او سړی دننه کوي دا څوک حاجي صاحب دا په ګیټ چې کوم کسان ولاړ دي وروره خاصدار هم دي او ټول پولیس ولاړ دي وروره هغې 100 روپۍ ورکوي 100 روپۍ ورکوي او وروره سړی دننه کوي او سپارس دی اخلي که نه ها لکه سپارش پکې مکمل چالو دی مکمل بار هم نه چلیږي او دن هم چلیږي څنګه راځي کور په کور ګرځي او دغه له شمارۍ له راځي څنګه داسې دا وړه وروره موږ ته کور په کور کوز کړي بلوکې باندې راوړي دی نه بس د وړو نه مې توبر د پاکستان خو دا شرمول نه کوي که نه تو ورسره ډبه خېږي په خاصدارو ډبه خېږي غربه خېږي او ډب ډوب دی وایي ولې وایي دا د دې وړو دپاره خدای دې د وړو څخه کړي ورکې که تبۍ د مخلوق وړه یار تبۍ خېل په خدای وکړه خلک جړه پرې دی بس اوټ به چاله ورکوئ دا راته اوټ به موټي چاله عمران خان له بیا ورکوو خو که د وړه راوړي او کور په کور یې وګرځوي کور په کور دا نور تبۍ ده غله دي ټول داسې به تبۍ د قام وکړه ته دې خلک ته وکړه دې ګلون ته روډه په خوله ولاړ دي غریبانان دا حل دی هغه دومره چې کوم دی عوام نه دي په عذاب کړی هغه لنګرخانې چلولي دي هغه پناهګانې چلولي دي اوټ صرف د عمران خان دی چې کله نه هغه تللی دی عوام چې کوم دی ټول په ضلالت دی ټول په ضلالت دی او دا سپیرو حکومت چې کله هم راغلی دی په دې کې راقات راځي او خاص کر پښتنو ته پکې سزا میلاویږي په دې حکومت کې انشاءالله اوټ په شریکه باندې د عمران خان دی بل چا نه دی نو حکومت زموږ د قوم دغه فیصله کړې ده چې انشاءالله تعالی چې اوټ خو زه په دې پوه یم چې اوټ خو ټول د عمران خان دی خو په خپل ځای خبره زه سیاسي نه ټاچ کوم خو لکه داسې ده زه خپله د قوم د طرفه دا خبره کوم چې زه د حکومت نه کلکه مطالبه دا کوم او بلکې د ډي سي صاحب سره بار موږ دا خبره کړې کله چې دا فیصله کېده چې موږ به په یو ځای باندې کالج کې ورکوو نو د هغې اولنی مخالفت ما کړی چې نه زما قوم ته یو ځای کې نشي کنټرول دا یو مطالبت یې بیم کوم چې زما قوم مه ذلیله کوه د روژه په خوله باندې سهار راغلي او د اوسه پورې ولاړ دي مهرباني وکړه چې هر قوم ته په شینواري کې بیا ننګار ته چمرکنډ ته او څاګي ته دې ته بیل بیل ځای چې کومه دی حاجي صاحب یو خبره کوم نن چې کوم دی زما درانه مشران موجود دي دلته په دې روډ کې کومې چې بند کړی خو زما ایم این اے نشته زما ناظم نشته زما ایم پی اے نشته نو کله چې تاسو وایو چې موږ به اوټ ورکوو د اوټ دپاره راځي ده نه صرف اوټ د نه اخلي نن داسې هغه دلته نه دي ولاړ نو هغو ته به څه ویل غواړئ نو دا خو ټیک ده چې په دې خو ما مخکې خبره کړې وه چې دا سیاسي چې کومه دی څوک چې وایي زه سیاسي یم دا زما ډېر زیات په دې وجه باندې بدې شي چې سیاسي زه هغې ته وایم چې دی زما د قوم په ملا ودرېږي
او داسې یو مشکل راځي لکه نن لکه زه به اوس دا ووایم چې زه MNA یا د MPS خو څه کار نشته خو په کار ده چې ناظم الله صاحب راغلی وي او هغه د خپل قوم ته مخاطب شوی وي د دې یو طریقه کار جوړ کړی وي خو نشته داسې خلک نشته چې د موږ ولې ماویسه شوي قام ولې ماویسه دی قام هم په دې باندې ماویسه چې چا له ووټ ورکړي بیا په هغې پښیمانه وي زموږ سره چې کوم دی نو د ضلع محمد AC صاحب موجود دی هغه هم دلته راغلی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ستاسو ډیره مننه چې موقع راکړه. مونږ خو پروژه کې د خلکو ته ډیره زیاته مری دغه شوه او ورته لګیا یو ریکوست هم ورته کوو خواست هم ورته کوو. دلته د صافي لپاره چې کوم د وړو کوټه وه هغه یو ټرک و هغه مول دا ډیسایډ شوی وه چې دا به مونږ په سب ډیویژنل هیډ کوارټر لکه غلنۍ کې ورکوو. مونږ دې لپاره ډېر هلته خپل افسرانو ته ریکوست وکړه چې زه صافي AC یم او ما ورته وویل چې بھائی صافي زما بادي خلکو ډېره زیاته ده او د خلکو ته به روژه کې ډېر تکلیف چې دا وړه مونږ دې ته د دې صافي سنټر ته راولو نو ډېره به ښي نو هغه هغې مونږ سره ومنله الله دې هغې سره هم ښو کړي. مونږ ټول پولیس هم په هغې رضا شو. مونږ سیکیورټي هم ورکوو. مونږ دا شی GDC لکړو ته راوسته. یو ورځ مونږ هلته تقسیم وکړو ډېر ښه شو. بیا هغې نه پس خلکو دا ریکوست وکړو چې یارې دا تاسو مونږ ته په کامونو کې چونکې صافي ډېر ښه ټرایبل لغه دي نو هغې خپل څلور کامه دي. مونږ ورسره دا ومنله مونږ ورته چې زه په هغې باندې مونږ پچه واچوله قراندازي مو وکړه. هغې کې لومړنی نمبر د کندهارو راووته، دویم نمبر په هغې کې چې کوم دی هغه د مسعودو راووته، دریم د شینواري او څلورم بیا د ګوربز. مونږ چې کله کندهاري تقسیم کوو په هغې کې د نور قومونو والا خلک هم رالل. ظاهره دا خلک غریبي ده کور کې به وړو مسلې وې غربت وي نو مونږ بیا هم په هغې کې چې کوم دی ډېر تحمل سره کار واخیسته. په هغې کې کاڼي مو چلېده زما پکې په خپله دا ټوپۍ ولګېده. مونږ بیا هم چې دا خیر دی دا اوس دې ته څه به وکړو. مونږ بیا هغې نه پس دوباره ورسره اول لږ سټاپ واخیسته بیا هم شروع کړه. بیا کاڼي مو چلېده تقریبا 4-5 ځله دا کاڼي مو چلېده. مونږ شی نه بس کوو. مونږ چې خیر دې ته میلو شو. هغې نه پس دا فیصله وشو چې دا سیز به مونږ اوس په یو کام په سنټر باندې کوو. مونږ هغې دپاره بیا چونکې کندهارو نمبر مس شوی مونږ هغې دپاره یو ورځ فرق سره بیا صندوخیل او حبیبزی میډل سکول دا 2 پوینټونه په هلته تقسیم شروع کړو. په صندوخیلو کې مونږ ته دا مسله راغله چې اوړه ښه ډېر مونږ سره او خلک چې کوم دی په دیوالونو راوړېدل شروع شو. هغې سره چې کوم دی بیا بدنظمي جوړه شوه او دلته شینواري چې کوم دی هغه خپل ټایم ټیبل په مطابق سره وي چې زمونږ نمبر دی دی روډ بند کړو. مونږ دې ته ووایو چې چونکې په دې کې لږ بدنظمي راغلی وه نو هغه پکې شوې ده. مونږ تاسو ته ورځ نه درکړې. مونږ تاسو درېیم نمبر یې ښه نو چې کله دا مسعود او دیو شي تاسو له به مونږ ټرک راولو. خو خیر مونږ مسعود په دې رضا کړې چې زه به ټرکونه 2 کړم. دا دې نن تاسو وینئ مونږ د یو په ځای صافي ته ما 2 ټرکونه راوستل چې زه مسعود هم خفه نه کړم شینواري هم خفه نه کړم. شینوارو ته مونږ دا سنټر وټاکه او مسعود ته مغبل سنټر دغه کړ. هلته چې کوم دی ټوټل تقسیم 2 غنټې مخکې ختم شوی دی ښه په عزت. هلته هېڅ مسله مونږ ته رانله. په دې سنټر باندې بیا تاسو وینئ په دې دیوالونو باندې خلک راوړي. پولیس هم چې کوم دی ډېر تحمل سره کار لري. روژه د هغې دا نه غواړي چې زمونږ د لاسه څوک خوږ شي. هغې هم ډېر لوی صبر کوي. هغې په کاڼ مو لګېدل خو هغې لکه مسلسل لکه مونږ ورته ویلي تاسو په دې کې صبر کوئ دا خلک غریبانان دي چې دې ته څه تکلیف ونه رسي. او دلته شینوارو بیا روډ بند کړی چې دې کې زمونږ نور قومونو والا خلک مکسینګ کړی دی. نو مونږ دې ته دا ریکوست وکړو چې کوم سړی په دیوال راوړي دا خو څوک شناختي کارډ نشي چیک کولی چې هغه څوک دی هغه راشي او ستاسو دغه هم خراب کړي. نو اوس دې سره مونږ یو بله وعده دا وکړه چې تاسو خیر د روډ آزاد کې خلکو ته تکلیف مو جوړوئ. روژه ده مونږ خاص هم په تکلیف یو. خو سبا 2 ټرکونه چې کوم ګوربزو ته بتلل هغې ته به زه 2 ګوربزو ته هم ولېږم او ما دا د خپل افسرانو سره خبره وکړه. هغې ډېر په دې معامله کې چې څه ورته زه وایم هغه ما سره مني. ما ورته ووایي چې زه 2 شینوارو ته هم لېږل غواړم نو هغه یې ما سره ومنله. نو ما دې له لیکل هم ورکړل چې سبا به مونږ 2 شینوارو نه لیږو. یو به زمونږ لاړ شي ساګي سایډ ته او یو زمونږ لاړ شي شیخ بابا ته او دغسې به دا 2 چې کوم دی دا مونږ ګوربز کې وکړو. نو یو نه 2 شو 2 نه 4 شو. خو خبره دا ده چې دا بدنظمي روانې نو تاسو ووایه که دې کې زه 10 ټرکونه هم راولم او هغې کې دې څوک لاین نه جوړي یا یو 5 منټ 10 منټ انتظار نه کوي د سپینګیري خاطر نه کوي او دا لکان چې کوم دی په دیوالونو راوړي نو 10 ټرکونه هم تالان کېږي. نو دې کې به زه خواست وکړم د پبلک ته چې صافي مشرانو دا ستاسو دغه دی چې تاسو ورسره ودرېږئ. خپل کشران پوهېږي دا وړه ښه ډېر دي. دا دومره ډېر دي چې کوم سړي په بېنظیر دغه کې نوم شته نو هغه ته به دا ملاویږي نه د هغه تروړه څوک وړي شي نه د هغې نه دا تروړې کمې دي بلکې هغې نه ډېرې دي. که چېرته د بېنظیري کارډ یې نه وي نو هغو ته به دا وړه میلاوېدی شي که نه په دې معنی د عوامو ته لګایي. دا اصل کې یو سیسټم دی دې ته MPT 60 وایي. دا یو دی یو انټرنیشنل یو داسې میکانیزم کړی دی چې د کم سړي آمدن د 15,000 نه کمي او هغه چې کوم دی لکه نور څه عمرې باندې نیتلی یا دغه په نوم څه ګاډي نه وي یا څه داسې څه پراپرټي دغه په نوم وي دغه شناختي کارډ چې د داسې څه ټرانزیکشن کې نه استعمال شوی نو هغه ټول کسان د دې اهل کېدي شي. خو د دې اهلیتونه چیک کولو لپاره مونږ ته موقع پکار دي. دا مونږ چې کاونټر یې جوړې کړي او مونږ په لاین کې خلک ودرولي نو مونږ هغه چیک کوو. دې کې څه داسې چې یو ځل دې وړه واغشتل نو هغې ته بیا اورنج نشان راځي چې دته وړه ایشو شوي دي نو هغه ته بیا په هغه ټیم نه کېږي. نو مونږ تاسو ته خواست کوو چې یو ځل تاسو ایشو شو بیا په نیکسټ ډے مه راځئ او تاسو خپل اهلیت چیک کوئ. زموږ کاونټر موجود دي راځئ که چېرته تاسو اهل یې سیده تر وړه اخلئ ټوکن به ملاویږي او که نه یې نو بیا هلته تاسو چا سره هم ضد مد مه کوئ ځکه چې نور خلک ستاسو د وجې